لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. سلورم ایسا شروع د انفاق فی سبیل اللہ پاغی کڑن بنے بابو نمخ کے آیات مبارکہ کی ترغیب و انفاق فی سبیل اللہ تا بیائیوے انفاق چھے کوئی د دې مسئلې د پاره وکړي چې الله لا اله الا هو. نو شوي انفاق چې کوئی نو د اکراه فی الدین د پاره مکوي. انفاق د دې د پاره مو کوئی چې په زور خلق مسلمانانو ګرځوي، بلکې انفاق د الله د توحید او د جهاد د پاره وکړي. لا اکراه فی الدین. لا اکراه فی الدین اول دے باب کے لگن تے رنبنی دا خبرہ چھ بازے خلق دا ویلی دی چھ لا اکراہ فی الدین دا آیت الکرسی کے داخل دے تر آغا خالدون پورے. علامہ آلوسی ذکر کئی چہدہ خبر صحیح ندا وَالْحَقُّ أَنَّهَا لَيْسَتْ مِنْهَا. حق خبر دادا چہ دا آیاتنا طول پا آیت الکرسی کے داخل نہیں دی. آیت الکرسی دغوا چہ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ باندے ختم شوا. سرابت ہوئے یوسو توجیحات ذکر کو آیات مبارکہ کے وضو. اولا توجیح دادا چدا جملہ مستأنفہ دا او دا جملہ مستأنفہ دا دید پارا راوڑے شوی دا چہ مخ کی دلائل دا توحید ذکر شو نو اس پدے خبردارے ورکی چہ گوارے دغ دین او دغ توحید کے اکراہ متصور ندا. دا دا زور خبری ندی زکا اکراہ خودی تا وئی چی یو سڑے پا یو کار باندے مجبور کول
چې هغه ته په هغې کې خیر نه ښکاري او تی په هغې مجبوره کې. نو دین خو ټول خیر خیر دی. په دین کې اکراه نشتا. اکراه خو دې ته وایي چې په یو کار کې سړي ته خیر نه ښکاري او تی په هغې باندې وبار کې مجبوره کې. نو مانا دا شوه ما ته وګوره اوس حاصل لا اکراه فی الدین نشتره زور په دین کې په دغه توحید کې دا کم دلائل چې په ذکر شو دا د خوښې خبره ده. جمله مستأنفه راوړې شوه د دې دپاره چې دا دلائل ما ذکر کړو دا ګوره د خوښې خبرې دي او دغه دین دا ټول د خیر دی. لا اکراه فی الدین په زور مو نه راولم راځئ نو په خوښه راشئ دی کې ټول خیر خیر دی. یا دویمه توجیه دادا چې دا اخبار دی په معنا د نهي باندې. لا اکراه فی الدین لا اکراه فی الدین اے لا تکرهوا فی الدین ولا تجبروا علیہ. لا اکراہ فی الدین لا تکرهوا فی الدین زور ما کوي تاسو د دین په باره کې او مجبوره کوي ما خلق لره په دې باندې. که چرې دې ته وګورو منګه او دا په عامه معنا واخلو کدا په عامه معنا واخلو چې په دین کې اډو زور نشتا او عام دغه شان واخلو او دان اخبار په معنا د نه کو. نو بیا عبد الله ابن مسعود ابن زید او سلیمان ابن موسی دا وغیرہ خلق وئی دا لوی لوی سرغنی دا علم ہوئی بیا آیات کریمہ منسوخ دے. پاغ آیاتون سرا چه پاغی کدارا غلی دی چه جائد الکفارا والمنافقین واغلظ علیہم وغیرہ پاغ آیاتونو باندے بیا دا منسوخ دے. درمہ توجیح اغا دادا چه دلتا دان نہیں دلتا دان نفی پمانا دا نہیں دا اخبار پمانا دا نہیں دے. خدا عام نہ دے بلکہ عام مخصوص عنہ الباز دے. لا تکرہو فی الدین ولا تجبرو علیہ. خود الدین مراد چه دین و آغا مخصوص خلق دی چه آغا آل کتاب دی او جزیه قبول کرده دا نو چه جزیه قبول کرده دا او آل کتاب دی نو مانا دا شوا لا اکراہ فی الدین ما مجبورا کوئی تاسو خلق لارا پا بارد دین کے او میں مجبورا کوئی پا دی دین باندے خود دینا مراد آغا آل کتاب دی چی آغای جزیہ قبول کرے وا اللہ معلوسی ہوئی. لہذا بیا منسوخ نہ دے عام مخصوص عنہ الباس شو. یا چی دے سلورم توجیح اغا دادا چې دلته اکراه د غیر نه ده مراد بلکې اکراه د الله د جانب مراد ده.
نو مانا لا اکراہ فی الدین من اللہ، دا اللہ دا طرفنا پا دین کے سزور نشتا، بلکہ مبنا دا حکم او دا امر دا پا اختیار باندے دا، فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر۔ نمانا بداشی لا اکراہ فی الدین، لا اکراہ نشتر زور پا دین کے، مانا و زور مسلمان اینا اللہ سوک، کپا زور مسلمان ہولے نو دا ٹول با مسلمانانو، خو اللہ اختیار ورکڑ دے، زکا امتحان دے کنا، بیا خو امتحان ختمی گی۔ پنزم توجیہ دین پمانا دا عقیدے دے، دین پمانا دا عقیدے، نمانے دا شوا لا اکراہ فی الدین، لا اکراہ فی الدین، زور نشتہ دے پا عقیدہ کے، پا اعتقاد کے، نو عقیدہ کے زور نشتہ دے، ایمان پا زور راوڑل نشتہ دے، نو دو قسم اکراہ شوا، تقسیم تا اشارہ شوا، یو شو اکراہ پا عقیدہ و پا اعتقاد کے، او بلش و اکراہ پا احکاموں کے، نو اکراہ پا احکاموں کے شتا، یو سڑے مسلمان دے منز نکے یا غلط تعزیر ورکولش، یو سڑے مسلمان دے زنا کے یا غلط سزا ورکولش، احکاموں کی زور شتا، او آغی کی بیا سزاگانی مشتا، دا جدا خبر دا چی دا نن دور زنادقہ ملاحدہ را پاسی ملحدین او اغی داوی چلا اکراہ پی الدین، او دا دید دا مطلب اخلی چی وی ہر قسم آزادی دی شیو ساتھ چی سکول غواری نو آدے کئی، او بیا اغی سپورٹ کئیم ازادی غواړي، دا د نن دور الحاد دے و زندقہ دا۔ لا اکراہ فی الدین، نشتر زور پا دین کے، نشتر زور پا عقیدہ کے، پا زور باندے یو سڑے مسلمان ہولے نشے، خوچے مسلمان شونو بیا با احکامات منی، بیا با پی زور رازی۔ لا اکراہ فی الدین، نشتر اکراہ، نشتر زور پبارا دا عقیدے او دا اعتقاد کے، ولی قد تبین الرشد، قد تبین الرشد، زکا چی سرگن شوے دے ہدایت من الغی دا گمراہینا، غی پمانا دا زلال رازی، غی پمانا دا ازلال رازی، یا غی مانا سلوک و طریق الحلاک۔ علامہ آلوسی رحمہ اللہ وی غی رازی پمانا سلوک و طریق الحلاک، یو سڑے دا حلاکت پر لارا باندے روان دے، دا حلاکت پر لارا باندی زی، نو اللہ وی لا اکراہ فی الدین، پا باب دا دین کے، پا باب دا عقیدہ و اعتقاد کی زور نشتہ دے۔ قد تبینا، قد دا جملہ معلل دا پارا دا ما قبل، قد تبینا یقینا سرگن شوے دے ہدایت من الغی دو گمراہینا، ہدایت سرگند ہے، گمراہی سرگند دا، ہر سفڑا گدی نو اختیار ورکڑے دے اللہ، فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر،
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. فمن يكفر بالطاغوت چاچے کفر کا طاغوت باندے انکاریو کا د طاغوتنا ويؤمن بالله او ایمان راڑا پا اللہ باندے فقد استمسك بالعروة الوثقى. لگ رازا یو سو خبر کونو بیازو یو خبرہ طاغوت مصداقات سے دیو طاغوت ستویلے کی گی. علامہ علوسی دارنگ زاد المسیر دارنگ ماوردی دا طول مفسرین کرام مختلف مصداقات ذکر کہیں. یو مصداق دا طاغوت شیطان دے، دویم مصداق دا طاغوت چرینو آغا کائنان دی، دریم مصداق دا طاغوت ساحر دے. دا طول ویلی بعضی حضرات وی مصداق اسنام و بوتان دی. نمانی دا فمن یکفر بالطاغوت چاچے انکارو کا دا طاغوتنا شیطان نے بائی کاٹو کا انسی او کے جنی دے. یا فمن یکفر بالطاغوت چاچے انکارو کا دا کائنانونا ترویتینا آغا چانا چیا دا غیب خبر کہیں ویؤمن باللہ ایمان راڑا پا اللہ باندے. یا فمن یکفر بالطاغوت ساحر چاچے انکارو کا دا ساحرنا بائی کاٹو کا دا ساحرنا. یا فمن یکفر بالطاغوت فمن یکفر بالطاغوت ما تاستو بالطاغوتنا مراد اسنام چاچے انکارو کا دا اسنامنا کفرو کا پا اسنام باندے ویؤمن باللہ او ایمان راڑا پا اللہ نو فقد استمسک بالعروة الوثقى. یا چوکو تیشی نو حاکم غیر شرعی تام طاغوت ویلے شوی دی قرآن کے سورہ نساء شپیتم اگورا یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت. نو اغتام طاغوت ویلے شوی دی، اغتام طاغوت ویلے شوی دی حاکم غیر شرعی. نو فمن یکفر بالطاغوت چاچے انکارو کا دا طاغوتنا کفرو کا بالطاغوت دا حاکم غیر شرعینا ویؤمن باللہ او ایمان راڑا پا اللہ باندے فقد استمسکا بالعروة الوثقى. اللہ علامہ علوسی بلیو مصداق ذکر کئی دا مالک ابن آنس پا حوالہ باندے. مالک ابن آنس اغوی کلو ما عبد من دون اللہ کلو ما عبد من دون اللہ ہر آغس چدا اللہ نا ما سوا دا غی بندگی وشی دا طاغوت دے. ہر آغس چدا اللہ نا ما سوا دا غی بندگی وشی نوا طاغوت دے. اللہ اللہ دا مانا صرف او صرف چے کم دینو علامہ علوسی ندا کڑے دا مفردات کے امام راغب ہم کڑے دا کل معبود من دون اللہ طاغوت ہر معبود من دون اللہ دا مانا چدا نو حافظ ابن کثیرم کڑے دا حافظ ابن کثیرم کڑے دا کل ما یعبد من دون اللہ کل ما یعبد من دون اللہ. دارنگے دغا مانا تبریم کڑے دا کمزائی چتا سگو رئی نو مفسرین کرام دا مانا کڑے دا ما تاو گو رئی او داغی مخ کی رست و عبارت چھ بیا گو رئی نو دا مسئلہ حل کی گڑی را مزیدارا.
علامہ علوسی ذکر کئی وی اولاد آدا والاولا ان يقال بعمومه سائر ما يطغي ويجعل الاقتصار على بعض في تلك الاقوال من باب التمثيل. اولا خبر دادا چې دا هر سرکشت شامل شي او دا چا چې بعضی ذکر کړي دي نو دا د باب التمثیل نه دي، لہذا چې ټول ته شامل شي نو کل ما عبد من دون الله. خو په دې باندې بیا خلق اعتراض کوي او هغه اعتراض په جهل بنا دی. اعتراض دا راځي چې عبادت خود انبیاء هم شوه دی، عبادت خود ملائکه هم شوه دی، عبادت خود صلحاء اتقیاء هم شوه دی. نو دا خو بیا هغوی ته هم طاغوت وویلی شو. ورته وایه خبره دې ما ته اسانه کړه ځان ته دې ګرانه کړه. دا اعتراض چې کوي جواب نمبر 1، دا اعتراض چې کوي نو دا عام طور سره هغه خلق کوي چې هغوی د من دون الله آیاتونو کې تعمیم نه وی، تخصیص وی د بوتانو پورې. نو ته وایه خبره دې ځان ته ګرانه کړه ما ته دې اسانه کړه. اوس ته دې ځای کې ومنل چې عبادت خود اولیاء هم شوه دی، عبادت خود انبیاء هم شوه دی، نو مولوی صاحبه هغه آیاتونه ولې چې کوم دی نو بیا خاص کې د بوتانو پورې. ټیک شو؟ اوس خو دې ځای کې دا ومنل چې عبادت د اولیاء هم شوه دی، عبادت د ملائکو هم شوه دی، او عبادت د نیکانو صالحانو هر څه شوه دی. نو ورته وایه بس ځان ته دې ګرانه کړه. اوس به در باندې هغه ټول آیاتونه علی سبیل العموم راځي، دا خپله تا تعمیم وکړه. دریم جواب دویم، مولوی صاحب ستا په دې اشکال او په دې اعتراض کې زما جواب پروت دی. طاغوت نه دلته کې معبود ما سوی الله مراد دی، او تخپل په خپل سوال کې تعمیل کې، تخپل په خپل سوال کې تعمیم کې چې عبادت دا د انبیاء هم شوه دی، صلحاء هم شوه دی، اتقیاء هم شوه دی، ملائکه هم شوه دی. زه هم دغه وایم معبود ما سوی الله مراد دی. اوس ته چې وایې زه خو هغې ته طاغوت نه وایم که نه، زه هغې ته طاغوت نه وایم. نو انبیاء او اولیاء صلحاء اتقیاء ته طاغوت چا ویلی دي؟ دریم جواب، اصل خبره دا ده چې دا کل ما عبد من دون الله دی، خو یو هغه ما عبد من دون الله دی چې د هغه عبادت شوی دی د هغه په رضا باندې، لکه شریر خلق د انسانانو، شریر خلق د جناتو. نو هغه هم طاغوت دی او د هغه عبادت هم طاغوت دی. او یو هغه خلق دی چې خلقو یې عبادت کړی دی لیکن هغه د خلقو ته دا نه دی ویلي د هغې په رضا عبادت نه دی شوی، بلکې هغې د الله توحید ټول عمر بیان کړی دی چې انبیاء او اولیاء صلحاء اتقیاء او خلق د هغې عبادت کوي. نو هغه طاغوت نه دی، خو هغه عبادت طاغوت دی. د هغې چې کوم عبادت کیږي دغه طاغوت دی. خبره لاړه ختمه شوه. علامہ علوسی هم دغه ته اشاره کړې ده، ځکه هغه وایي والاولا
والاولا ان يقال بعمومه سائر ما يطغي شو کہا اغت طاغوت تے او حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ ذکر کئی اے من خلع الانداد والاوثان وما يدعو الیہ الشیطان من عبادت کل ما يعبد نو عبادت کے اشارہ اکڑا نو آغا عبادت چو سوکما سوا دا اللہ نہ کئی دغا عبادت طاغوت تے کنا بہر صورت عبادت یو حق دا اللہ دے دا اس میں سخل کو خبر اگرانا کڑے دا زانتا آسان خبر دا و تفسیر گورا نو خبر بیا آسان دا مخی رستو زان پوکوا فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ چاچے کو پرو کا طاغوت باندے مانا چاچے انکارو کا دا شیطان نا کو پرو کا پا شیطان باندے یا چاچے کو پرو کا دا بوتانو نا یا چاچے کو پرو کا دا ساہرانو کاہنانو ترویتانو نا دا چاچے کو پرو کا دا ہر حاکم غیر شرعینا وَيُؤْمِن بِاللَّهِ او ایمان راڑا فتوحید دا اللہ باندے فقانون دا اللہ باندے فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى اللہ معلوسی بھی عدیزہ باندے اگد باس کڑا دے چھے طاغوت دا چھے دے بنا دا مبالغے دا جبروت او دا ملکوت پشانتے او دی کے بیا اصل چکم دے نو دا اسم جنس دے کدا چکم دنو مصدر دے او دا چکم دنو جمع دا پا دیبان دے باس کڑا دے دا دا طغایت غین دے کدا طغایت غون دے دڑنبنی مصدر طغیان رازی او دبل مصدر چکم دنو طغوان رازی بیا پا دے کے چکم قلب شوے دے اگر طول ذکر کری دی اللہ آغا خبر زانلا تفاسیروں کے گورالتا فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ چاچے کفرو کا دا طاغوتنا کفرو کا انکارو کا بطاغوت باننے اللہ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ او ایمان راڑ پا اللہ دیزائے کے کفر بالطاغوت مقدم کردے دے پا ایمان باللہ باننے علامہ آلوسی رحمہ اللہ ذکر کئی وجدہ دا چدے کفر بالطاغوت مخ کے کڑ دے دی کی تخلیہ دا وجوب دا تخلیہ تا اشارہ دا چھ دا سینہ دے اول دا طاغوت نا خالقا نو بیا بورت ایمان راشی یا چکم دے نو دویم جواب کئی چھ دا زکا مقدم کڑ دے دی کی مراعات دا ترتیب واقعی دے دیکھ کے مراعات دے دا ترتیب واقعی پا ایمان کی اول ترتیب واقعی کفر بالطاغوت دے کفر بالطاغوت کا نو ترتیب واقعی دا سراغلے دے یا فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ دا کفر بالطاغوت و ایمان باللہ مقدم کر دے اشارہ دا اتصال تا اتصال راوستے دے دا آغی دا غی سرا ولی مخیوے من الغی قد تبین الرشد من الغی نو دا زوالالت او دا سرکشی سرا دا گمراہی سرا اتصال دا کفر بالطاغوت راوستے دے فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ دا دی وجنا چه دا زوالالت دا دی او دارنگ دا دی کفر بالطاغوت اتصال راشی ویؤمن باللہ فقد استمسکا بالعروة الوثقى ایمان باللہ نسا مراد دے ایمان باللہ نہ مراد پا آغا طریقہ باندے دے اللہ معلوسی ذکر گئی طبق ما جاءت به رسولہ سنگا چھے انبیاء کرام و پیغام راوڑ دے نو آغا سی ایمان پا اللہ راوڑ فقد استمسکا بالعروة الوثقى پس دا منگولے لگولے پا آغا کڑائی مضبوطہ باندے کڑائی مضبوطہ سشے دے یو قول دا دے چھے کڑائی مضبوطہ دا غین مراد ایمان دے امام مجاہد وی دویم قول دا دے دا کڑائی مضبوطی نا مراد اغین مراد قرآن دے انس ابن مالک پر روایت باندے اللہ معلوسی ذکر گئی دریم قول دا دے
فقد استمسک بالعروة الوثقى داغینا مراد کلمہ د اخلاص تا لا الہ الا اللہ. ابن عباس وی او پن سلورم قول دادے داغینا مراد چلینو اعتقاد حق حق عقیدہ دا. پنزم قول دادے داغینا مراد چلے آغا سبب دے چے آغا رضا دا اللہ تسڑے رسی. آغا سبب دے مراد دے چھے آغا موصل الى رضا اللہوی تا اللہ رضا ترسی. یا دینا مراد آغا عہد ازلی دے چھے کم رب کریم اغسطیو نمانا گورا توجہ. فقد استمسکا بالعروة الوثقى دمنگولے اولا گولے پاغا مضبوطہ کڑائی باندے العروة الوثقى مضبوطہ کڑی چی ایمان دے دا ایمان دا اس را واغستا چی کفر بالطاغوت کن ایمان را واغستا. یا العروة الوثقى فقد استمسک بالعروة الوثقى قرآن باندے اس منگولے لگولے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سوائل غاڑی تاتا داویل غاڑی تاتا چی عروة وثقان مراد قرآن شو نو مانا دو قرآن کریم لب لباب دادے چی کفر بالطاغوت او ایمان باللہ داد قرآن کریم لب لباب دے. فقد استمسک بالعروة الوثقى. اللہ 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 یا عروہ وثقان مراد ما ہوئے. درہم قول کلمہ دے اخلاص شوا نو اولگو دا شانتے. فمن یکفر بالطاغوت چاچے کفر کا پتواغوت ہر مخالف دا اللہ باندے او منگولی او ایمان راڑ پا اللہ نو دا منگولی اولا گولے پا کلمے دا اخلاص باندے چی مضبوطہ کڑی دا والے پاگی کیوں دغا لب لباب دے چی لا الہ کفر بالطاغوت دے الا اللہ کے ایمان باللہ دے. نو فقد استمسک بالعروة الوثقى دال لب لباب داغی دے. یا عروہ وثقان مراد حق عقیدہ دا نو حق عقیدہ دا ندا چتا نور خورا پاتو آئے نا حق عقیدہ دادا چی ایمان باللہ نا مخی کفر بالطاغوتو کے او چرتا دارازی چی چا اللہ سبب موصل الى رضا اللہ نو چی دا مراد چونا مسمات الگ گورا سبب موصل الى رضا اللہ چاچے کو پر اللہ اقوال میں ذکر کرو صرف لگو مسمخ کے چاچے کو پرو کا دطواغوت نو ایمان راڑ پا اللہ بندے نو مضبوطہ کڑیو انہی والا سمانا دے اس دا سے زائتر آگئے چھ دے بزیزی دا سے سبب راواغس چھ اللہ بت رضا کی گی او اللہ دد نرازی دے. فقد استمسکا بالعروة الوثقى یا عروہ وثقان مراد عہد شو عہد ازلی. اللہ اللہ ومیثاقہ الذی واثقکم بہی چی سورہ مائدہ ذکر کئی آغا عہد شو چی اعراف ذکر کئی الست بی ربکم آغا کڑائی باندے دے اس منگولے اولا گولے چی اللہ در نازل کے کم لوزہ غستے ہو. فقد استمسک بالعروة الوثقى لن فصام لها لن فصام لها. امام آلو سمانا کہیں لن قطع لها لن قطع لها. بیا اللہ معلوسی یو ناشنا خبر کہیں و یو انفصام دے او یو انقصام دے انقصام قاب سرا یو انفصام دے لانفصام لها یو انقصام دے وی انفصام چھے دے نو دی طویلے کی گی انفصام دی طویلے کی گی چھ شے مات شی لیکن جدا نشی او انقصام قاب سرچ شی نو آدی طویلے کی گی چھ دا شے مات شی او دو ٹوٹی شی جدا شی نو آغیتا انفصام ویلے کی گی نو ای چھ دا انفصام نپیوشوا نو دا انقصام خوب طریق اولا را غلی دا اگا دا سے کڑی دا چھ ماتی گی نا نو جدا بس شی
ادا سے کڑائی دا چھ ماتیگی نا جدا بسشی لن قطع لها کٹ کے دل ورلا نشتا دے غصے دل ورلا نشتا دے ماتے دل ورلا نشتا دے لن فصام لها ماتے دلی نشتا دے نو غصے دلی نشتا دے واللہ سمیع علیم بیان آشنا جملہ ذکر کئی اللہ مالوسی رحمہ اللہ کمال کر دے وی والجملة اما مستأنفت لتقریر ما قبلها من وثاقت العروہ و اما حال من العروہ والعامل استمسك وزء من الضمیر المستکن في الوثقى لأنها للتفضیل تانیس الاوسط ولها في موضع الخبر ناشنا کمال کړل خو ته په نه پوهېږې زه درته لګوم لږ غونتې ماته ګوره والله سمیع علیم بیا به شي